يا حسين ومظلوم حسين حسين تو حسين خود مشغول دے دزخمی سن مرحب زائد آئی کمبرا لکھا خیر مر کے دنوں مشغول یوسف بلزان سر शाह सैयद मीराना दामद शांति शाह सैयद मीराना दामद शांति बेवासान खुशा बेरांदी आई जन्नत वगदारी हसन हुसैन दी जन्नत वगदारी हसन हुसैन दी दे गुनाह
दिनकराना खूब पलाच किसाबी सविलारम दरबार की साकी नबी सुयकबार वतारवा खूनी तमाची सुयकबार वतारवा खूनी तमाची कनिवली दबा उस दफानता सराविया Sakina bukre pada sale manwasi anandar bobya dunya ki khaze nabi ay wala bibi darbar tarana wal urura wala bibi darbar tarana wal urura khair ki sabar bas wakanda wadawiya wala bibi ka salim darbar ki udisam wala bibi ka salim darbar ki udisam khair di sabar ba tawakkul dawa dade alam dara durasar nafsakiga wa tamashina aurora durasar nafsakiga ab wakse darb darb khil khanawiya Sakina marwa wali darbar ba uswiran ka Sakina marwa wali darbar ba uswiran ka Yes hasne satsu zindam ye tura sarna khabrin ke atar sakina pamine mine fani dunya ki dajanan ka Sakina marwa wali darbar ba uswiran ka اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على صاحب دعوة نبوية والصالة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والآثار الباقرية والمعاثر الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضاوية والجود التقاوية والنقاوة النقاوية والحيبة الأسقرية والخيبة
निअमतल्लाहि कुफ्रन व अहल्लु कौमहु दारुल बार। Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. संगत याश्ते आवाज दे मौत आसमान की याश्ते तरफ मुतवज्जी सदामियात संगे असमत लरे हर लिहाज सरा असमत लरे संगे ना याश्ता द मुहर्रम दे यानी द हुर्मत याश्ते द एहतराम याश्ता रे द इनकलाब याश्ता रे द बेदारी याश्ता रे इंसान आगा सदग़ म्याश्ते के बेदार शी मुसलमान आगा या खुसूसन शिया आगा सदग़ म्याश्ते ना हासिल की या मिसाल की सदा म्याश्ता द सिरेल लका बद्र कामिल यानी संगे ओंगे म्याश्ते अवल के रवखे जी व नरे वंदवी मुतकला वरेज़े मने तिरेगी वेना बलेवरेजे बलना बलेवरेजे कला स्वरला समशी आगा ओंगे कामिला शी न सिर्फ बला कामिला शी दोरा रलाल वर के राशि सुतला दुनिया रलाल शाद पारा तमामियाश्ता अंदर से मियाश्ता रे कला द मुहर्रम अवल वरेजवी आवल वरेजे ना स्वरला सम वरेजे पूरे दोरा दात से हासिल की चखला खुवत कमाल तवरसीगी पला खुवत से हासिल की से बिया दुनिया ता आन से वखी आले बदग म्याश्ते पैदावी आले बदग म्याश्ते न से पैदा वखली दिवा जना कुरान मजीद आयात मतसदा अर्ज कर परवरदिगार आलम निये आलम तारा आयत सवा खाक न कसो खाक मन नरी दली बदलू निअमतल्लाहि कुफ्रन परवरदिगार आलम वना ने नेमतुन वर कडिरी तो जुस्ता परवरदिगार आलम वना नेमतुन डेर वर कडिरी दूरा असीम नेमतुन वर कडिरी होगा नेमतुन सच कर की बदलू निअमतल्लाह आगा नेमतुन द परवरदिगार का बदलवी सकी बदले कुफरन कुफर के बदले नशकुरी दवजी बदले परवरदिगार आलम वाला नेमतुना वारको खोचो किस्म नेमतुना जने खास नेमतुना वनावर की जने आम नेमतुना वर की परवरदिगार आलम जने नेमतुना ठोल इंसानियत तवर की दाना के सीधा कुम्मा साहब से ताल्लुक कारी दाना के सीधा छोप के नेमतुना वना ठोल वनावर की वो जने खास नेमतुना वो नेमत कोई वो नेमत करबला रे वो नेमत कोई वो नेमत अंदर म्याश्ता द मुहर्रम म्याश्ता रे उस परवरदिगार आलमी से कासान जने कासान द से कासान भी सदा नेमत कुफर के बदली दा नेमत नशकुरी वजना बदलिश पंसान मने दा नेमत मोहवर करे नेमत नेमत के जरिए सर परवरदिगार आलम का नसीब से कर नेमत कुम शेम दे वगुना नेमत स्तरगे नेमत लसुना नेमत पे नेमत दशबा नेमत दा टोल नेमतुनारी आले नेमत के खुदे से अंदागा नेमत अंदागा शबा अंदागा खुला अंदागा खुना सका देर ना वासु नेमत ये सका दर कीगी या परवरदिगार आलम दर कड़ी तो गलत इस्तेमाल लसुना गलत से के इस्तेमाल को ओसा गलत से तनाड़े जबर गलत से के इस्तेमाल का परवरदिगार आलमी से ताबिया नेकमत के नेमत न रहे वाले दावा नेमत के तो इस्तेमाल न कर दावा नेमत तो बदल कर अंदर से तो मुहर्रम याश दे एहतराम मालम याश का दानर एहतराम हासिल कर का कशर इज्जत तर सरव मशर इज्जत तर सरव स्पिंगरी इज्जत तर सरव म्याश दे एहतराम तर सरव पोयशा से म्याश दे नर हासिल का म्याश तो पे तेरा शो मुहर्रम म्याश तर बदराला तर सारा इज्जत के वनस्दानक तो सारा एहतराम वनस्दानक तो न कोर के रचा एहतराम वक न द म्याश दे एहतराम वक न द मशर एहतराम वक न द असदरी एहतराम वक न द मातमदरी एहतराम वक सारा एहतराम दो वक तो
دا برکت محرم نه دا برکت میاشت محرم نه ولی ستوان سر احترام زده نکرد دا میاشت دا محرم میاشت دا نه به احترام زده که احترام زده که محرم دیده دا میاشت دا احتساب میاشت فقاری آن انسان جان سر احتساب بکی صدق میاشتی که متحصیل کو که حصیل نکو دا میاشت قال مامنی تیر شد درود بست اللهم صل على محمد و آل محمد. میرے اختصار سر صرف رسول میرا صرف آغاز دا محرم دورات ذہن کی چینی صدا سورہ عظیم میاشتی دی مقادر وکم دی احترام وکم بلکہ ماحول کور کے دا محرم والا جوڑ فقار میں کور کے دا ماحول جوڑ شی چوڑو کور کی طبیع امام باڑے کی نشیت سے دا چوڑا ولی قورنا کا دورا احترام ازدا کڑے ہو خیلی مجلس احترام ازدا کڑے ہو خیلی ازدر احترام ازدا کڑے ہو دیو جنا امام رضا علیہ السلام نے حدیث نکل کے صدا میاس کلا راغلا غالیت یبن شبیب اے شبیب وورا ان المحرم هو شهر الذي كان اهل الجاهليه داغمیاش آغمیاش تے دو محرم میاش دا آغمیاش تے تو جاہلیت دور کے دور کے نا جاہلیت دور کے تو آرزے کے ظلم آرزے کے فساد شریعت نے نو خبر عدالت نے نو خبر انصاف نے نو خبر دچی دین اسلام ورطا نو رغرے امام نے چخی دور کے داغمیاش تشرع فيما مضى يحرمونا لكن يشتغل احترام آغا جاہل سو تاریخ دیرو پڑھو کڑے یا موری دنے سو دورا جاہل ہوئی تو وہ سر چا احترام نہ دورا جاہل ہوئی تو وہ زندہ اوڑ کی دفن کولے دورا ظلم زیاد کو خوخی تو موجود صدا میاشتر میں رہا فیما ممازا لہر یحرمونا فیہ ظلم پہلا وہ ظلم ظلم حرام کرا آغا جاہل تو ظلم ظلم گر ظلم ظلم حرام گری یا موت اچانا دستے کے وغر صدقی میاشتر کے موت ظلم خبر چوزر زیادہ خونہ کو غریب یتیم صاحب وہ زیادہ نہ کو کھور کے رچا سے وہ زیادہ نہ کو معاشرے کے رچا سے وہ زیادہ نہ کو کہ ظلم نہ وکر یحرمونا فیہ ظلم بیان جاہل نہ کرتا ہے یقینا مادر شما والے صدق کے رفت رہی تو وہ جاہلوں نے در نیاشتی قدر کا مخلص والقتال دوئے میں در نیاشتی کے جان بھی نہ کرتا جان میں نظام صدر وقتی موت محرم کی نهر دا پروینا کن چلا سامریزی دا پروینا کن چلا سامریزی دا پروینا کن چلا امریزی دا پروانیشتا چلا محرم ریزی خوب دا ممونی ونده بنانا سوکلا محرم کی نکو جان نامانی نشمون محرم کی ظلم نامانی نشمون بیا آغا موشم نخوا مخی چه والقتال لحرمته جان ظلم فساد خود ظلم من حرام گنل تغی میاشتی حرمت صرف تغی میاشتی حرمت استحاد سے فما عرفت حاضر امہ امام دیو امام رسول اللہ امام خیر امہ تو قرآن نے گوئی ورکی سے بہترین امہ تندہ آئے خداو در میاشتی نبیشن فما عرفت پہچانی ملا کر معرفتی ملا کر اوی نبیشنده در میاش کمک میاشته اوی نبیشنده دیوال چنه تو رسول میگه دیوال چنه سے تبقات کرکی پیدا ہو شد کربلای اوی نبیشنده ننک موت کربلای اوی نبیشنده کربلا یعنی حق پہچان کربلا یعنی باطل پہچان کربلا یعنی حق اور باطل جدا جدا جو جنو امام کلا وزی دی على ترونا تو سمستر کے نور دخل سے کہ الى الحق لا يعمل به والى الباطل لا يتناهى منه اي خاص تو سمستر کے نور امام حسین علیہ السلام نے خبر ہے
سترګې غړې صفاله نه ویرانی کی سترګې غړې چې د میاشتو حرمت په پیدا وي سترګو ستاسي بیان چې باندې کول ولا نشته عمل بالمعروف نهي عن المنکر ولا نشته دیو چې له امام دی عزت شبه وتله تعارف کې خبره انا معدن الرساله دی ویل چې حسین ابن علی دی ویل چې معدن الرساله زر رسالت خونه ولا زر نبوت خونه ولا ز هغه خونه ولا چې منه فرشتو نزول کړه مخکې تعارف څه کې هو يزيد رجل شارب الحمر پیراغی به حرمتی لا کوله چې شهرا دي څنګه پیرا به حرمتی کی دا ویما به حرمتی لا یزید څه کوله وقاتل النفس المحترمه قتل ځان په حلال ویما به حرمتی تريما بحرمتي معلن بالفسق فسق فجور فساد فسق فجور قل عامر کا پٹھ عامنا قل عامر کا یہ چه امام نے ذکر بحرمتي کا نہ بحرمتي بس نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا امام نے اشیاء تو میاشتې په احترام وسط تاسو مطلب کامل جوړ شي تاسو له هغه اونګي په مثال به جوړ شو چې خپل به عام کامل او خلکو ته به عام څه دیو چې دې چې دا محرم دا کربلا موږ د لپاره شارټ کورس ورته کورس دا کربلا دا محرم میاشت ده چې موږ په وجه کې راغلي چې موږ په دې څه اندغه میاشتې ټول څه حاصل کړي دیو چې مومن رسول الله چې پښتنه وکړه چې دا انقلاب څنګه راوځي دا ډېر انقلاب راځي چې راوځي خلک بدل کو اذهان بدل کو سوچونه بدل کو لشکره کې سره دشمن ته راوړيږي امریکا باندې غاړ سپر بورډ ته راوړيږي دا څه وجره امام د ټیوی جمله کې جواب ورکړي امام خمینی چې ما هر چی داریم از سید الشهدا داریم ما هر چی داریم از محرم و سفر ما ته څه شی ملاو شي د محرم میاشت دا ورو تاسو حاصلات د محرم نه حاصل محرم نو انده چې تیرا نشي ولې چې پروردګار عالم دې چې نعمتونو په دې کې څه بدل کړي و ان تعدوا لا تحصوها وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها کله وګړې د پروردګار عالم نعمتونو وګړې دا نعمتونو غاڼې نشي دا ډول زیات نعمتونه لري چې دا نعمتونه ته غاڼې نشي ولې ځان ته انسترګي وغاړه پروردگار عالم ته کوم نعمتونه درکړي دي هغه نعمتونو ته دسترګې وغاړه خصوصي نعمتونه وغاړه عمومي نعمتونه وغاړه هغه نعمتونو قدر وکړه د محرم میاشت قدر وکړه د کربلا قدر وکړه د کربلا نه بیداری زده کړه د کربلا نه انقلاب زده کړه اوس خو بیا ولې پاتې شوې محرم میاشت مې شي بیداری میاشت مې شي بیان ته بیا ولې بیا حق باطل نه پېژنې بیان نه چې څوک حق مانی بیان ته د مولا حسین علیه السلام علیه قول پاته نه بیان د تاریخ پاته نه بیان د ایمان خبرم نه وي کوئی څه ورسته کوئی څه محرم مې سره راغلی محرم میاشت مې سره راغلی نه کوئی څه د نعمت دا بدل کفر کوي او مخکې چې پروردګار عالم چې کوم کسان نعمتونه بدل کې کفر کې واحل قوم هدار الله قوم حلاک تلفونی شوی مصر بنا جمله قوم حلقات طرف غیور اقور اقور طرف روانی اقدار طرف روانی اقبیت طرف روانی غزه کې صرف گمراهی دی غزه کې صرف حلقات دی بل هیڅ عمر کې نشته دیو چې دې ځان خبر محرم میاشت کې ځان خبر کربلا نه ځان خبر دا کومه میاشت دي کې څورا تا کاته کربلا کې څورا تا کاته کومه مثال درکړو
کله کله موږ سره خپل طاقت نه خبر نه څنګه کومه یو مثال یو پهلوان والا درکړی چې یو پهلوان راغی و بابا ته چې ما به تعویض وکړه چې زه مقابلې کوم دا مقابله به وکړم چې ژوند یې وړوکی باندې بوتل ورکړ راغی مقابلې ته مقابله ګټي بلې مقابله ته وځي مقابله ګټي خو شرط یې دا وه کله مقابله ته وځي دی بوتل نه به یو ساس کې خولې کې واچوي توجه شته ورځ تېرېږي در مشهورېږي پهلواني کې مخکې ځي څومره غار پهلوان اوسي دغه پهلوان دونه ګټي خو شرط یې دا دی چې د بوتل نه یو ساس کې رسېږي یوه ورځ درمیده چې راوړه چې پهلواني خوند کې راوړه مشهور شو شهرت یې شو داسې کې بوتل کې کومه دوی ورسوه هغه ورڅخه راشي زر زر هغه خپلو کسانو ته وایي چې هغه بابا بیا ولټو هغه دام والا بیا ولټو چې بیا ما په هغه بوتل دام کې چې زه مقابلې ته ووځم کوم طاقت و کوم قوت و کوم څه ډول چې ما ګټله هغه خو نه لړ طاقت خو نه لړ هغه قوت خو نه لړ اوس خو ما څه پاتې نه شو سبا مقابله لري اوس به څه کوم یې چې سهار شو خو یو ورغلو دې چې څه چاهي چې سبا مقابله څه بیا څه ډېره نامان کړي څه بیا چې شهرت زیات څه بیا چې تماشګیر به زیات وي څه بیا څه وکړم یې چې بیا په هغه د بوتل بیا دم کا هغه ته بیا راکړه چې زه مقابله کوم اور دې څه نه کې څه اثر څه کې دوره اثر او څه کلم ما اساس خپل کې وچولې بیا ما د مقابله کې چوک نه راغلي بیا ما هغه مقابله ګټلې بیا ما هغه پهلوان سملاولې بیا هغه پهلوان ما مقابله ګټلې دیو چې نه هغه بوتل وجنه هغه ته دوی وجنه هغه ته دمر وجنه نن ما دوره شهرت دې بعد دا خاص امکان شي چې بوتل پرېږده هغه ته برمته شي اوبه درکړي خو ځان نه خبر نه خپل قوت نه خبر نه خپل طاقت نه خبر نه هغه طاقت بوتل کې نه وه هغه شوبه هغه طاقت تا کې موجود اتواره طاقت هغه خپل طاقت لیره خپل روټو څخه خپله وچوي اندازې کاشیګره اندازې کا موته د محرم میاشتې نه خبر شو د کربلا نه خبر شو چې دې کې څومره اثار دی دا میاشت باندې تېره شي څومره اثار لري څومره طاقت لري دې وجه نه یو اهل سنت دي چې یوه ورځ ما خپل علاقې کې جلوس باندې کړ بلکې شیعه عالم دین دا ذکر کوه چې موږ باندې جلوس کله باندې کړ موږ راغلو چې دا چولې باندې موږ صرف ځمې د عام نه لګېږي جلوس ته تېرو دا څه اثار تولا مدرسہ رہے لیکن نیا اوڑ کی رہی نیا تعداد دے نیا مرو بار تیرے کو جلوس تو بار تیرے کو بار دے اور دیر ٹھیمہ نہ لگی کی سرہ دتی رہے کو ایت غیار میں دین ہونا جواب بار کے تیرے پینسو منٹو کے دعا جلوس تیرے کے کلا تی یا حسین خابونا واقع کلا تم مولاتا خابونا واقع آغا یا حسین خابونا دورا اثار ہوئی سو میاشتے لگی گی چیزو اوڑ کو پسین کیسے اول اثار دوروی چې مولا مدرسې کې نه اور کیا حسین دورا اثارې که خبر شي دیو جنې چې دا یو پورا غاټ نه ماته استه ما ختم دی دورا غاټ نه ماته چې دا نعمت قادر وکي څه بساک دا نعمت قادر وکي احترام بساک دا نعمت قادر وکي د والدینو احترام بساک بیا تاسو به حرمتي نه کیږي بیا تاسو پلان به حرمتي نه کیږي بیا تاسو وړو کې کاس به حرمتي نه کیږي بیا تاسو د ازاداری به حرمتي نه کیږي بیا تاسو مجلس به حرمتي نه کیږي بیا تاسو فرش اعصاب به حرمتي نه کیږي بیا تاسو نه د به حرمتي ټکه وځینا بیا تاسو نه غلطه خبره وځینا خو آله کا نعمت وګڼه ماشاءالله کدا نعمت ځون د پاره نعمت کې بعد ډیر خلک چې پروردګار عالم باندې نعمت ورکړل محرم د میاش ورکړل
मुहर्रम میاشتې کې جوړه گفتار کې بدلی نه اسی جوړه کردار کې بدلی نه اسی جوړه شبه او گفتار څه کوم دي جوړه کوم خبره دي جوړه کوم رفتار دي هغه کې هیڅ بدلی نه اسی کله بدلی را نه کله تعالی زبان کې بدلی را نه کله تعالی خبرو لهجو کې بدلی را نه کله تعالی گفتار هیڅ شي کې بدلی را نه خور کې بدلی را نه کوئی شخص کا نعمت بدلوا نعمت الله کفر یہ شکریہ وجہ نہ نعمت کا بدل کو بس موت کا بقالی زندگی کربلا نہ ارض استاپ بڑے مہر چکرین اصل بشارہ اسے چشے ایسے ناران لگا आज मुतमलबी की करबला दस के वालों की किरदार शाह दस के जवान किरदार शाह दस के स्पिनगुरियों किरदार शाह दस के सत्य दरुना आश्ता बात के दरुना आश्ता दस के मुनाफिकीनों किरदार शाह दस के साकेत खामोश तक के किरदार शाह हर में किरदारों के बना जना Saya boleh buat bagaimana hujat tamamano dapara sumyas di sana. Asalnya sekarang balai beli ke bawah. Atau serajab mani muara kagak. Ini sepeda myas tu ke tere sepeda muara. Rajab itu sana. Cuma mani hujat tamamano. मदीने वाला सूरह का सोने अच्छा तेरा पैगाम बरसे वाला पैगाम जने का सोने को आवाज में दिखाओ जने का सोने का मौला मुखालिफ लोग अक्सर का सोना आहार जो मुखालिफत में सिर्फ खामोश जुल्म लीडर खामोश يجب تسيرته لعل وقد قدر أو من اختيارات وشقته لعل وقد ظلم أو من اختيارات وشظلم ولعل وقد سمع بذلك فرسل أو من اختيارات وشق خاموش من موتا كلا زلتي كذا پہلا فرق يوم تيس يوم چکش پہلے سلام اللہ مطلب قدر کا دود بھی سپیشنوا سلامت کا دود بھی سپیشنوا سپیانہ کے رش موت رانش بھی لگے خاموش حمد قدر ایسا یہ کربلا کی دچوز خاموش امام حجت کا مولد پرا افیات Itu kalau wanita warna saya ya semua orang biasa mesti usaha sensi saya nama itu kalau wanita warna kalau kasar mulai waktu mulai rawansi itu शान के rawansi itu bukan hasil Allah Subhanahu wa taala hasil rawansi murad bukan hasil mes udah शान kalau barat saya dibawa hasil murad suri cita masa rendah setelah gambar haji hasil besar مورد عباس الأمدار هيت كلا مورد حواز جهاد شي بيار الناس هيت مورد حسين كلا وليد دربارة تنوات وليد دور تبيت مطالبات كلي سيادي طرف مطالبات شكل مورد هيت السابة وقع بيت تبيت استشهد تشبير الراشد خالق الراشد دي ٹیم کے ماروان کے شرابہ کا ولیدہ کا مولا حسین کا نبوت بیا بلا سکتا
नखी के मौला हुसैन आवाज उछाल शो यबन सरकार इन सरकार से ऐद बदकार से खदमान कातल इशारा करे या खुदा आवाज उचाती दलवा आवाज अलमदार नया नवात ये जो हुसैन इस तरह के सरेवे ये जो आवाज अलमदार द मौला दी आका हुसैन से जिंदायत तो आवाज उचाल शो कला आवाज अलमदार जलाल के रगले दी टेम के मौला हुसैन दवर्दी आवाज औरोरा साबर रखा आवाज औरोरा आमा टेम नरे रगले दमा आवाज औरोरा यार तवाड़े बलबन शर्नी वची नरे लिदाली है दूर रस्तर की श्री लग साबर होगा ये मौला हुसैन वापस रहा है अकेला वापस रहा है और बनी नजाश ओके औरोरा हुसैन मखरांग दूर वाले से और ये होरे कबीला तैयार का रवि ने की ये जो मास्टर के गलावरे ये अजीबा मंजर बनेगा ये जो स्तर के गलावरे मदीने के वो करदो चादा शवा वो तोरो बकरो की वो बिरो हुआ था यो सदियानो सुकोन रोजवाने ये से काजवे अतीरा सचेना ये से गैस करके गलावरे ये अपना भी बिरो हुआ था यो जवान और सारे अतला सुकोन जवान और सारे हराई दो वाले काजवे अतनिसगिरा शिजांगुम नोर ताओए बीबी नस्वाराशी कोई जो आचम मंजर वाले युवा भी बिरो हुआ था बकरों के पटारे युवा नाम का सेवादार ने बड़ा लंगाली अकबर जानवदार ने बड़ा लंगा आवाज अलमदार वदार ने कलर आवाज उलमत कीजिए कलर आवाज उलमरस्ता जी मार जोगा दा चोक दे इजाज दोगे दाराली नूर ने दानो सर गिराना खोर ने हुसैन गिराना खोर करा कशवे दरमिसगिराशी एकदम हुसैन गिराना खोर वदारेगी मजा मिले कशवे करना स्वरेगी यो जरूर हुसैन दरमख्त औरोरा हुसैन मता आका संगुन हुए चुप मकर वाला की ब्यासवारे इजा कौसर मख्ता इस जगह से रशद रोजन संगुन हुआ अगज़ के बना आवाज में नवाली अकबर में नव शाहज़ादा कासिम में ब्यामत औरा दीमा खलाला ज़स्मारे ये कबीला तेरा शवा कबीला रवाला शवा कला कबीला रवाला शवा ये जीव सन्ना आवाज शवा अकाओ सेना बाबा सेना ढोल दरवान को वाला बलबला दरवान का अली अकबर दरवान का मेरी मारा लुंद चादा ब्रिगेड फरमान का
अरे हैदरी जगिला मानाचा
देखे आवाज माटी का लफ्ज़ का हम नजर वो का जनाजे पसे Ya Husain